او ډیره ضروری مسله، یعنی دا سه ورته وایم چې د ټولو مسایلو کې دا ضروری مسله ده. هغه دا خبرې ډیرې دي چې بعضې وخت کې یو انسان چاته قرضي، دا مسله واورئ، او چې چاته قرضي 1,00,000 روپۍ ورکړي، 20,000 روپۍ ورکړي، څومره روپۍ ورکړي، هغه بس انسان دی جوګا نه چې هغه تا ته پیسې واپس کا نه ورسره، بار بار تور ته وایي چې 10,000 روپۍ مې راکړه یا 20,000 راکړه یا 1,00,000 یا هر څو لکه دي، هغه سره نه، هغه فقیر دی. نو خلک یو غلطي کوي، خلک غلطي دا کوي علماء سره تپوس ځان نه پوهي په هغې باندې، او بیا مستند عالم دین سره اراده په چې دی هغه په کار ده. داسې نه هر یو پټکي والا یا ګیرې والا عالم نه ګوره، دا یاد لرې ښه، کوم مستند انسان هغه ګیره بني، د هغه پټکی بني، ځان له شی نه وي، خو هغه علمیت چې کوم دی هغه به مضبوطي، علمي قوه دا ځان له شی دی. د سپینو جامو سره یو انسان به پینټ شرټ کي هغه به پوهېږي. مونږ او تاسو پښتنو یو بیل معیار جوړ کړی دی، پته نه لګي. علمي قوه دا ځان له شی دی. د یو سړی به جمعې مونځ نه کوي، یو سړی به میډیا باندې نه راځي، هغه به کلک عالمي، یو سړی به دا ټولي خو هسې کو تعوب وي په شي باندې هم نه خبره هغه. نو لهذا دا علمي قوه دا ځان له شی دی. نو مستند انسان نه پوښتنه کړې، نو هغه څه وکړه، ټلیفون ورته وکړه چې بس هغه قرض په زکات کې در قبول کا، ورته یې که نه زکات کې مې در بخلی دی یا څه شی دی یا زکات. صاحبانو په زکات کې قبض شرط دی. دا کوم یو سیز چې ته وربخي، څه شی وربخي، دا خو شته نه دی که نه، څه شی قبض که تانې څه واخیسته هغه خو مخکې د په ذمه باندې، هغه ورسره شته نه دی. او په زکات کې قبض شرط دی، یعنی داسې چاله به ته زکات ورکړي چې هغې تا نه قبض کولی شي. په خبره باندې پوهېږئ، قبض پکې لہذا در اومې باخه داسې نه کېږي، دا زکات ستا ونه شو. هغې دپاره طریقه څه ده؟ طریقه دا ده صاحبانو، څومره قرض ده دی ورته 10,000 20,000، هغه پیسې به د زکات نه راواخلي، دله به دا پیسې په زکات کې ورکړي، ځکه دی خو غارم دی، غارم یعنی قرض خوا چې چاته قرض وي هغې ته غارم یي، او دا په مصارف د زکات کې دی، زکات به دله ورکړي. الله فرمایي چا باندې قرض وي هغه له زکات ورکړه، زکات به وله ورکړي. 20,000 روپۍ ستا 100 روپۍ هم چې دي زکات به وله ورکړي، خو دی که چې 2 کوي 2 کوله، او دې شرط باندې هم وله ورکړه، هېڅ خبره نه وینسه، بالکل دغه مرغوټ نه ونسه چې بیرته به راکړي، هر څه پکې وله شریعت بالکل اجازه ده. په دې شرط یې در کوم چې بیا به ماله قرض کې راکړي، هسې نه در دا م ورته ووایه، هر څه دا ټول جایز دي، په دې کې هېڅ خبره نشته. خلک یې داسې ورته ووایه چې دا پیسې در کوم دي پاره چې ماله به واپس په قرض کې بیا راکړي، امر ته ووایه. یا که انسان په خپله باندې پوهي نو کم از کم دا پیسې خو جیب کې ماچي که نه، دا خو واپس ورکه، دا خو نو څه به وکړه 2,00,000 روپۍ به وله ورکه، 2,00,000 روپۍ چې ورکه د زکات به هم ادا شي، هغه کس به یا مالک شي، بس ور یې کوله چې مالک یې شي، دا د هغه روپۍ شو، ابه دا پیسې راوخلي، هغه 2,00,000 روپۍ ستا قرض به په هغې باندې ادا که، بیرته به تاله راشي، قرض به هم راشي او زکات به هم ادا شي، بالکل جایز دی، هېڅ خبره پکې نشته. نو څومره دا خلک خو داسې مه کړه چې دا ټول زکات په همدغسې د رکو قرضونو کې ور خلاص کړی، لږ خیر دی، لږ څه داسې کسان پکې فارغ کړی، څه یا فقیرانو له ورکړی. مونږ به تاسو سره بیا خپل ځان چېرې مفتي صاحب ټول نه خوندوره مسله خو په آخر کې همدا وکړه چې مونږ خپل ځان فارغ کړو دغه نه، داسې به هم نه کړی، خیر دی، لږ یو ځل نیم پکې دام وکړئ، فقراو خیال هم پکې وساتئ، خو داسې مور ته یې چې دا پیسې تا سره دي، بس ما درو بخلې نه، تاسو څه ورته وروبخه، هغه سره خو هېڅ شی هم نشته، لهذا پیسې ورکوله، زکات به دې ادا شي، د هغې نه پس هغه پیسې تر بیرته واپس وصول کړه، هغه ذمه به هم فارغه شي او د ستا ذمه به هم فارغه شي. زمونږ او ستاسو ګوره ډېر ښایسته دین دی، ډېر ښایسته احکام یې دي، په دې باندې ځان پوهوئ. خدای پاک جل جلاله د زمونږ دا چند مسایل قبول کا، مونږ او ستاسو له خدای پاک په دې باندې عمل توفیق راکړه.